کومه ته ولاړ یم دلته دروازه کان په نوم یادېږي دا ځای. دا ځای نو د سیلانیانو لپاره ډېر یو غټ ځای ده، خصوصا په بغلان ولایت کې ده. کوم میشت خلک په بغلان ولایت کې اوسېدي دلته، نو هر کال یې د حمل په میاشت کې دلته ډېر کسان خلک راځي. که 14 لک روپۍ خو سر راس که اخیستې حتما یو 3-4 لکه خو به مې نور هم لګېدلي 6 لکو ته. یعنې اوس یې چې وړی یم تقریبا 1392 کې ما واده کړی ده. اوس څو کاله ده د وتلی، نو اوس چې وړی قریبا 5-6 ښځې ولور ما نه یو سړی اخیسته. ماه عمل، زیبایی طبیعت و این چوچک‌های بره. ببینین مقبولی ها رو دوستان. این رفت یکی مادرش این دیگهش دا مال چې شی و په راټول شو. هغه هم نو تکړه لري ګوره. بعد اون بالا که شما میبینین زیادتر جای منظره‌ای داره. شما تصویرهای بالا رو میبینین چقدر از زیبایی داره. ببینین آسمان رو ببینین با چی زیبایی. السلام علیکم دوستانو، ستړي مسئ. بیا هم زمونږ خپرونې ته ښه راغلاست. خو اندازري ستاسو په درنو چوپړ کې حاضر ده. دوستانو دلته کومه ته ولاړ یم دلته دروازه کان په نوم یادېږي دا ځای. دا ځای نو د سیلانیانو لپاره ډېر یو غټ ځای ده، خصوصا په بغلان ولایت کې ده. کوم میشت خلک په بغلان ولایت کې اوسېدي دلته، نو هر کال یې د حمل په میاشت کې دلته ډېر کسان خلک راځي. نو دا ځای چې وینئ دلته اوس خو دومره شین سوی نه ده، ورځ په ورځ دا بارانونه د حمل پاتې. دا باران هم چې اوس دا ځکه زیات شنه کېږي، او دا هم د مالدار خلکو لپاره دا هم د خپل مالونه هلته راوړي، او دا واښه نو ډېر ګټور تمامیږي. ولې افغانستان خو زراعتي ملک ده. نو دا دره چې دوستانو تاسو وینئ په دغه ښایست باندې دغه سوې جوړه سوې ده. ته وګورئ طبیعي شکل، یعنې دلته هېڅ کم کار نه ده سوی چې تاسو ووایئ چې لاس ونسئ. فقط ټول طبیعي هغه طبیعي خپل تصویر لري. او دلته تاسو دوستانو وینئ دا دي، دا مالونه دي. ګران دوستانو دغه میاشت هم د دغه مالدارانو، البته یو خو داسې فصلونه ځمکې طبیعت شنه کېږي، او بل داسې دغه وریان دوی بچي راوړي دنیا ته. د دوی هغه ګټې هغه ثمره دغه وخت نو چې اوس مخکې هم موږ پوښتنه وکړو، نو تقریبا یو 14-14 میږي دوی بچي تر اوسه نه دي راوړي. نور ټول وایي بچي راوړي، خو بچي کور کې ترې ستانه کړي. ولې هغوی نه پرېږدي، دوی ماړه سي دلته، بیا هغه څه ورته وایي شیدې ورته ټولې کړي، هغوی ته ورکړي. نو تر هغو چې دوی 2-3 میاشتې کېږي، بیا پس له هغه وایي موږ بیا ورسره راوړو او دوی سره بیا ګرځوي. نو دوستانو دا تصویر ده د دې درې، تاسو سره هم شریک کړه او تاسو هم پرې خوند. شکر الحمدلله. نوم دې څه ده؟ عبدالغفار سرحدي. سرحدي صاحب ته د کوم د بغلان یې؟ بغلان مرکزي. نه مالداري تا ده که نه خپله مې ده. خپله یې ده؟ څومره مالونه دي ده؟ دغه 203 اتیا ماله ده. 203 ته ماشاءالله. دکې اوس په وخت په پاتې سي بعضې میږي په خیر سره بچي به راوړي. 14 دانې دغو کې بلار بي دي، دا نورې ټولې لنګې سوي. ښه اوس کومه دلته خو نه ښکاري. وریان مې ترې نیولې دي ټوله کې هلته. ښه وریان مې ترې نیولې او میږې دغه دي. ښه مازدیګر 4 بجې ورې ترې نیسم، سهار 9 بجې ورخوش کوم. ښه بیا دا تر هغو چې دا لږ زره غټېږي، بیا څومره وخت چې بیا مور هغه کوي که نه؟ بس دا د 2 میاشتو 3 میاشتو زیاتې بیا ترې خرڅوو، نران یې خرڅوو، ښځې یې پرېږدو. او چې لږ زره دا واښه راځي چې زیاتې بیا شپه ورځ دا ورې ورسره خوش کوم. بیا که شیدې وخوریم بیا فرق نه کوي تاسو ته؟ نور هم تازه کېږي او غټېږي. بیا دې شیدې او هغه نه استفاده کوئ مثلا؟ هو قرت یې کوو، موږ خیدک وایو، خیدک دې کوو، ژیړ غول چې هر څه ووایي، بس چې واښه وشي لږ زره. تاسو نو کوچیان یاستئ؟ موږ کوچیان یاستو. نهرین. نهرین یاستئ؟ هو. څنګه د مالداري ګټه مټه پکې شته اوس که نه پاتې ده؟ یاره کال چې ښې راسي بس نو خدای مهربانه دی، یو شی کوي. او که ښې نه وي؟ که ښې هم نه کې بس برکتي شی ده، داسې نه ده. برکتي شی ده. مصرف یې تاسو ټول همدنه ده که نه؟ خرچ و مصرف د اوس 18-19 دانې
کور کې مثال د نانخواري دي بس دغه ټول هم دغه سره سرګردانه یاستو خو لیکن دغه 18-19 دانې الله همدغه نه روزي راکړي که نه روزي رسان خدای ده دوم همدغه مالداري راکړي بله واده دې کړی دی وشو واده به دې همدغه همدغه نه مې کړی تاسو ولور به څنګه دغه میږي ورکوي که نه د خرڅوي پیسې ورکوي اوس که زه څه درته وایم وایي د هلک څومره غټه خبره وکړله ما خپله 14 لک روپۍ افغانۍ ښځه مې کړې ده 14 لک افغانۍ ولې دومره قیمت بس نو دا رواج هم داسې ده که څنګه نه رواج 8 لکه 9 لکه تر 10 لکو ده دغه د 8 لک هم ډېرې دي 8 لک پیدا کړل ډېره سخته نه ده سخته ده نو دې وخت کې چا ته ورسه لور والا ته ووایي نه مني هغه هم وایي چې ما هم دا لور په دروغو نه ده غټه کړې غټه کې بیا ورته قیمت یې خرڅوي بس نو دا رواجونه یې زره خراب دي بس مشکلات باندې ورځې تېرې که نه که 14 لک روپۍ خو سر راس که اخیستې حتما یو 3-4 لکه خو به مې نور هم لګېدلي 10 لکه د خبره رسېدلې ده 6 لکو ته یعنې اوس چې وړی ما تقریبا 1392 کې ما واده کړی ده اوس څو کاله ده د وتلی نو اوس چې وړی قریبا 15-16 ښځې ولور ما نه یو سړي اخیسته ده اوس فکر وکړه 6 لک روپۍ تا سره وای 15 لکه ونیس تا سره وای تا ښه کاروبار کولی ښه کاروبار مې بس هر څه ووایه دا ستړې زندګي و دا ستړې روزي مکتب درس دې ویلی مکتب مې 7 کاله ویلی ده 7 کالو کې میاشت کې یو وارې ورتلم هغه خلاص خط باندې پوهېږې که نه لږ لږ پوهېږم اوس بچیان لرې وشکره اوس هغه باندې غواړې درس وایې که نه وایې یاره زه چې خپل هغه ته ګورم زه وایم چې هغه بیخي باید کور کې نه اوسي شپه ورځ مغه مدرسه او دوی مکتبي درس په دې چې زه چې د خپل سن ته ګورم او د خپل زحمت ته ګورم د خپل مشکلات ته ګورم زه وایم چې هغوی یوه ورځ هم باید بیکاره پاتې نه شي تعلیم داسې شی ده وایي هم بنده راځي او خدای راځي بېشکه هم پورې کړي دي او ښه ملا سي مثلا ښه ډاکټر سي بېشک نوم دې څه ویلې سره عبدالغفار سرحدي بیا بس غفار سرحدي زوی ډاکټري انجینري څومره بس توکل په خدای کامیاب اوسېږئ شعر یې زده دي تاسو خو دا چې ګرځئ بعضې شعرونه وایي بعضې توله وهئ دا شیان هم زده دي ستا کوم شی زده که نه یاره چې درته وایم په وخت مې دمبوره هم زده وه موږ شپېلۍ ورته وایو تاسې توله ورته وایو دغه مې هم زده وه خو اوس نه کېږي توله لا لږ لږ وښم دمبوره او دې نه مې دا هغه نه شئ کولی نه هلته خو یو سپی شته ده که نه و رمې سپی ده دغه لکه چې هلته دا خلک راګیر کړي دي رمې دي دا مال چې شی و په راټول شو هغه هم نو تکړه لري ګوره ما در سایه دروازه‌کن بغلان هستیم دیگه. این تصویر سال 1405 البته در اینجا دیگه بعد از اوتن روزای عمل اینجا مردم بسیار زیاد میان این شکل یک درست خوب ثبت نشده مردم های مالدار هم در اینجا زیادتر گوسفندچرانی میکنه دیگه سایه مالچران برش میگه و در اون بالا که شما میبینین زیادتر جای منظره‌ای داره. شما تصویرهای بالا رو هم ببینین چقدر از زیبایی داره. ببینین آسمان رو ببینین با چی زیبایی به شکل. خب باش کمی یک چوچه که بره بود که از به شما یک تصویر داشته باشم بعد برای شما یک تصویر میگیرم. خب همین وقتش از دیگه برای که چوچه در این وقت برای یعنی به دنیا می ببینین اون اوجه هسته. اینجا سعی کنین چوچه که بره ماه عمل زیبایی طبیعت و این چوچه که بره ببینین مقبولی رو دوستم این رفت دیگه که مادرش این دیگهش
خب این مردم های مالچه را البته کسایی که مالداری دارن دیگه این شکل مالاشون خصوصا در جایی که طبیعت سبز است باز این وقتا دیگه میکشن نمیدو رفتن میرن دیگه هر جایی که سبزتر بود چون همین سبزه و یای افغانستان هم فصلی است دیگه نظر به هر فصل این تغییر میکنه. خب ما انشالله از بعضی جای دیگه از اینجا هم یک تصویر می داشته باشیم. شما این منظره زیبا را تماشا کنید. افغانستان خو یو زراعتي ملک ده. دلته اکثریت مالداري خلک لري خصوصا زموږ او تاسو کوچیان نو داسې بس وریان دي نو تقریبا که وګورو دوستانو واښه برابریږي نو د دوی خولې ته یعنې مالدارانو په ژبه باندې که نه چې کله وایي هغه یو خوله واښه که نه چې دوی خوله وایي واښه خولې ته یې راسي بیا دوی ډېر ورته خوشحاله وي. نو په دې هیله چې نور هم له خیره سره بارانونه وسي او دا مالونه ښه تر ښه ماړه سي. دا دوستانو منظره تاسو وینئ. دا منظره دوستان او دا وخت نو د دوی د بچیانو وخت هم وي. راغلی یاستو موږ هم د دې ښایسته منظرې نه خوند اخلو.